بسم الله الرحمن الرحیم د افغانستان د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیرخان متقی وایي چې پر افغانستان اوسنی واکمن حکومت هم د هیوادوالو او هم د نړیوالې ټولنې پر وړاندې باندې ستر مسؤلیتونه لري. امیرخان متقی چې د مالی جرایمو او د مافیات او د صنعت او سوداګرۍ د ملاتړ په غونډه کې د اسلامي امارت پر مسؤلینو غږ وکړ چې هیوادوالو ته د کاري زمینې، زده کړو، سوداګرۍ او د امنیت په نورو برخو کې خدمتونه وړاندې کړي. امیرخان متقی زیاته کړه چې ولس د دوی د څیرو نه بلکې د هغه نظر او چمن د عملي کېدو غوښتنه کوي چې ورسره شوي دي. نوموړي همدارنګه د خپلو خبرو پر دوام له نړیوالې ټولنې سره پر مثبت تعامل او د ښو اړیکو پر ټینګار البته ټینګار وکړ او زیاته کړه چې د فشار وسیلې کومه پایله نه ورکوي، بلکې اړتیا ده چې له اسلامي امارت سره د ښو اړیکو په درلودو په اړه فکر وشي. د اسلامي امارات د بهرنیو چارو وزارت خبرداری ورکړ چې که د فشار وسیله کارول کیږي دا د نړۍ او د افغانستان د دواړو په زیان ده او افغانستان به یو ځل بیا نامنیو ګډوډیو ته بیایي چې بیا به د هیچا په ګټه هم نه وي. امیرخان متقی پاکستان هیواد ته پیشاري سره وویل چې په فرضي کرښه باندې د مشکلاتو جوړول د دواړو هیوادونو په زیان دي. سلامونه، وخت بخیر. زه صفت الله امید یم. تاسو له ژوندون تلویزیون څخه د ژور لیدونو خپرونې لیدونکي هستئ. زموږ د نن شپې بحث یادې موضوع ته ځانګړی شوی ده. بحث کې درانه میلمانه دي: د پوهنتون استاد محمد اسحاق اتمر، د سیاسي چارو کارپوه مولوي احمد احمدي. دواړو میلمنو ته په خپرونه کې ډېر ښه راغلاست وایم. ستړی مشي، غواړم بحث له اتمر صاحب سره پیل کړم. استاد، ولې محدودیت؟ من نه ستاسو د بلنې نه تاسو ته سلامونه، مولوي صاحب احمدي ته سلام، او ستاسو همکارانو او درنو لیدونکو ته سلامونه. علیکم السلام. زه فکر کوم چې دواړه خواوې دغه مسؤلیت لري، هم نړیوال او هم د افغانستان واکمنان. د افغانستان واکمنان دا مکلفیت او مسؤلیت لري چې نړۍ سره راکړه ورکړه ولري او خپل مسؤلیت د خلکو په مقابل کې ادا کړي. دا چې د یو حکومت مسؤلیت څه شی دی، په دې باندې موږ او تاسې ټول پوهیږو. په خلاصه صورت سره ویلی شو چې ښه حکومت هغه دی چې خلکو ته زمینه او فرصتونه د کار مساعد کړي، خلکو ته امرار د معاش وکړي، خلکو ته امنیت وړاندې کړي، د خلکو خدمتګار اوسي، پروژې جوړې کړي، خلکو کې فقر کچه کمه کړي، د خلکو د تعلیم او تحصیل زمینه مساعد کړي. دا نو په دې ترتیب سره دا یو لوی لست دی چې د حکومت مسؤلیتونه دي، او په مقابل کې خلک هم مسؤلیت لري چې دغسې یو نظام ده چې دوی ته دغه خدمتونه وړاندې کوي، د هغه اطاعت وکړي، هغوی سره همکاري وکړي، دښمن پرېنږدي. دغه ټول خبرې دي. بله خوا نه دغه تعامل موږ نړیوالو سره لرو. موږ نړیوالو سره نړیوال خو اوس داسې دی چې ټول نړۍ لکه یو کلی دی. که په یو کلي کې یو کور کې مشکلات پیدا کېږي، دغه مشکلات ټول کلي ته راوړي. تاسو به لیدلي چې په یو کلي کې یو غریب سړی هغه ته ټول مرستې کوي او نه غواړي چې دغه د غریب سړي کور مثلا یا مشکلات ورته پیدا شي یا دې سړي ته یا ولږه په دې باندې راشي یا تکلیف په دې باندې راشي. نو ټول د کلي نور کورونه هغه سره کومک او مرست کوي. نو په دې بنیاد باندې موږ نړۍ سره په یو تعامل کې ژوند کوو. که موږ په دغه فرصتونو باندې فکر وکړو، که موږ دغه فرصتونه ښه صحیح دغه فرصتونه استفاده وکړو، موږ کولی شو چې د نړیوالو نه مرستې ترلاسه کړو، نسبت د دې نه چې د نړیوالو نه موږ وډار شو او هغوی باندې تهمتونه وارد کړو او داسې فکر وکړو چې نړیوال زموږ دښمنان دي. اسم نه دی. استاد، اوس سوال هم همدلته ایجاد کیږي. استاد بخښنې سره که ستاسو خبرې به قطع کړم، اوس سوال هم همدلته ده. دغه د اعتماد فضا ولې نه جوړیږي؟ هیر ویره له کوم خوا ده؟ آیا اسلامي امارات ویره لري یا هم نړیوال؟ زه به ډېر یو خلاصه ستاسو ته وکړم. زموږ هغه پخواني
شاعرانو چې دي لکه سعدي ډېر یو مشهور شعر لري، او هغه مشهور شعر داسې دی چې دغه ټول نړۍ نن تقریبا که تاسې وګورئ په دغه فکر دی. دغه د سعدي شعر د ملل متحد یا د ملګرو ملتو هغه اصل اساس او بنسټ جوړوي چې وایي بني آدم ازا یک دیگرن که در آفرینش یک جوهرن، جزوی به در داورت روزگار دیگر عضوها نماند قرار، که وجود که یو عضو نارامی در طول وجود در سر نارام دی. خبره دلتا زما پرکی در رسیده ای چه افغانستان اوز دی تشویش ورده، زکر تاس تعلیم نلره، تعلیم مدروله، اگه ابتدایی بشری حقوق نور که خلق تا کار نشته، فقر اندازه پورته ده. افغانستان که اویا تر اتیا فیصد فقر ده خط نلاند جون که منگ احتیاج و منگ تا که پیسی را نشی که مواد را نشی منگ دولگی نه سخت شرایط سر مواجه کیو، او دا یو تشویش ده ده چا ده پاره هم ده خپل افغانان ده پاره هم ده نړیوال ده پاره. نو منگ من ته دا پکار دی چې مونږ څنګه کولای شو د نړۍ د دغه امکاناتو ځینې استفاده وکړو. داسې نه دی چې نړۍ همیشه باید مونږ ته راکي هر شی، مونږ هم شیان لرو چې نړۍ ته یې ورکړو. دغه باید مونږ وپوهېږو، دغه باید وپېژنو. تاسو وګورئ افغانستان خو اوبه لري، ډېرو فریبانو اوبه لري، مونږ اوبه ورکولی شو خپل همسایه هېوادونو ته ورکوي لګیا دي په میلیاردو متر مکعب اوبه مونږ مفتي ورکو. مونږ مثلا نور صادرات لرو، د دغه نه صحیح استفاده کولی شو. مونږ معدن لرو، مونږ منابع لرو، دغه ورکولی شو. لیکن دا یو مدیریت پورې ورګو دی، یو مدیریت پورې اړه لري چې ښه مدیریت وشي. مونږ قوت د کار لرو، مونږ منابع لرو، مونږ اوبه لرو، مونږ تیل لرو په افغانستان کې. که مونږ دغه منابع نه صحیح استفاده وکړو، داسې چې مونږ همیشه د یو ګدایګر په صفت نړیوالو ته لاس غځولی، دا صحیح نه دی. مونږ باید هغه خپل منابع په کار واچوو تر څو چې نړۍ ته هم ورکړو او د نړۍ نه هم واخلو. که مونږ هر څومره سرمایهدار هېواد اوسو، هر څومره پیسې ولرو، غربت ولرو، امکانات د پیسو مونږ سره ډېر یو احتیاج نه اوسو، مونږ غریب نه اوسو، نو بیا هم مونږ مجبور یو چې همسایه سره هم تعامل ولرو، راکړه ورکړه د تجارت ولرو، د اموال ولرو، او نړیوالو سره هم ولرو، سیاسي روابط ولرو، ډیپلوماتیک روابط ولرو. داسې نه شي کېدای چې افغانستان منحص دي او جزیره په ټول نړۍ کې هغه تعلیق او منزوي پاتې وي. کور ودان ډېره زیاته مننه استاد، تاسو ته بېرته په خپرونه کې راګرځو. ښاغلی احمد صاحب ډېر ښه راغلاست خپرونې ته. ښاغلی استاد، د امیر خان متقي تازه څرګندونو ته په غبرګون کې ویل چې اوس نړۍ د افغانستان یو څه ویره لري، ځکه هغه چې په افغانستان کې د تعلیم او د تحصیل حق، د بشري حقونو رعایت په ټوله کې هغه ویرې چې په تېرو کلونو کې یا په تېرو څو لسیزو کې نړۍ له افغانستانه درلودې، اوس هم دا ویرې شتون لري. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. ورست بسم الله زكا أو لا درود شريف زكا تاشتا أو ميل مورور أو ستاشي أم كارام تسلامون و احترامات بلانديكم. عليكم السلام. دغا يواخ برا خدلت دا سی کم نړۍ له افغانستان څخه ویره لري، له مخه یې درلودله، اوس هم لري. مخته به یې درلوده، خامخا به یې درلودله، خو اوس موږ دا وایو اوس باید ویره نه ولري، ځکه چې اوس دلته یو نظام حاکم سوی ده، هغه د افغانستان ملت په واک کې لري، پر هغه باندې حکمراني کوي، پر هغه باندې حاکم ده، او دا له نړیوالو سره په ډیر صراحت سره ویلي دي، او وعده یې ورسره کړې ده، تعهدات یې ورسره کړي دي چې زموږ له خاورې څخه د سیمې هېوادونو، د منطقې هېوادونو هېچا ته ضرر نه رسیږي.
او نه موږ چاته اجازه ورکوو چې زموږ خاورې ته راسي او تاسې دپاره یو ضرر سي تاسې ځینې متضرر رسئ. دا په صراحت سره یې ورته ویلي او دغه یې هم پالوسي ده، ځکه دا پالوسي د اسلامي امارت بیخي په ډاګه ده. هر څوک یې په پالوسي باندې په دغه پالوسي اوس پوهولی ده، هر چاته یې دا پوهاوی ورکړی ده چې زموږ څخه دې څوک ویره نه لري. نو چې دا اطمینان یې هم ورکړی ده، نو پر اطمینان برسیره نړۍ نو ویره باید نه ولري، اول یې لري چې هغه اطمینان ورکوي د ټولو شیانو او خپل سرحدات ساتي، په خپل ملک حاکمیت لري او ملي دفاع لري او په خپل ملک نظام لري چې اسلامي نظام یې جوړ کړی ده، او د په ملک بهرنیان دلته نسته، نه اوسېږي هیڅوک چې دلته دي اوسېږي، یا د په یو په بل نامه باندې ویجاړی جوړ کړي، یا دنیا ته یادلې دننه هغه یې هم ورک کړي دي، هېچا ته اجازه هم نه ورکوي او دوی ته هم اطمینان ورکړی ده. نو بیا نو دوی ولې ویره لري؟ باید ویره پخوا بیې درلوده یا نه، خو اوس یې باید بیخي نه ولري، ځکه چې دلته اسلامي عمارت عهد لري، پیمان لري، وعدې ته ژمن ده، عهد و پیمان ته ژمن ده، په کراتو مراتو یې دغه ورته ویلي دي چې موږ ژمن یو ښه تعاملاتو ته له تاسو سره، د متقابل لور ځکه هم تعامل غواړو، هم احترام غواړو. احمد صاحب ولې په عمل کې داسې څه نه ترسره کېږي؟ ځکه اوس امیر خان متقي هم ویلي دي چې سرپرست نظام په افغانستان کې اوس د افغاني ټولنې تر څنګ د نړیوالې ټولنې سره سره بیا هم یو لوی مسؤلیت په غاړه لري، اما په عمل کې ولې نه ثابتېږي؟ نو د نړیوالو سره خو یې په عمل کې ثابته کړې ده. د افغانستان څخه نړۍ ته کم ګواښ پېښ شوی ده چې دلته دغه اسلامي عمارت حاکم شوی ده. په عمل کې خو د ثابته دا خبره خو ثابته ده چې ګواښ دوی ته نه ده پېښ شوی، او دا چې د افغانستان مسؤلیت لري، د خپل ملت د خلکو مسؤلیت ورپه غاړه ده، د ملت مسؤلیت ورپه غاړه ده، د هر څه خدای هم په عمل کې ثابت کړی. مسؤلیت خو یې دا ده چې امنیت تامین کړي، آیا تامین کړی ده؟ مسؤلیت یې دا ده چې سرحدات وساتي، آیا ساتلی دي؟ مسؤلیت یې دا ده چې په ملي دفاع وکړي، هغه یې ساتلی دي؟ مسؤلیت یې دا ده د اسلامي عمارت چې په ملک نظام جوړ کړي، هغه ته اسلامي نظام جوړ کړی ده د خلکو دپاره، دا مسؤلیتونه ادا کړي دي، او نړۍ ته یې هم دغه اطمینانونه ورکړي دي. د ټولو شیانو د متضرر څه پاتې دي چې تر اوسه موږ لرو؟ خامخا طبعا، ځکه چې یو نوی نظام راځي، یو بل نظام نړیږي، او بیا دومره لوی نظام نړیږي چې هغه د ناټو او د بلکې د دنیاوالو په قدرت باندې تکیه و، هغه ولاړ و دلته د هغو په پیسو، د هغو په تجهیزاتو، د هغو په وسایلو، د هغو په مهماتو، د هغو په شوبلو، په ټانګونو، په دې باندې تکیه و، او بیا ونړېدی. هغه بالکل هغه نظام بیخي یو مخ له بینه ځخه ولاړی، بیخي وختی بل نظام رالی، امارت خپل نظام جوړ کړي، شرعي نظام یې جوړ کړي، رالو له علاقو، له ساحو، له اطرافو څخه رالو بازارونو ته، بازارونه یې ونیول، شاریات یې ونیول. دلته د قدرت خلا راغلې وه، هغه خلا یې فوراً ډکه کړله، هیڅ مشکل نه سو پیښ، نه یو حزب پیدا سلو چې جګړه یې کړې وای، نه په عمارت په لیکو کې الحمدلله نه یوه تفرقه جوړه سوله چې پر دې و پر دې مثال پر دې و پر دې خبره باندې یو څه اختلاف راغل، دام نه سو جوړ. ټول نظام یو دم تکیه کوي، یو دم یې ټولې کمې شعبې سي دي، کم د پاتر سي دي، کم ریاستونه، کمې ټولې ډک کړو، ټولې تکیه کړو، ټولې فعال کړو له دې سره، او کمې ستونزې سي څه نا څه ستونزې وجود لري. هغه ستونزې سي دي هغه اصل کې تر ډېره حده په نړیوالو پسې هم اړه لري، ځکه نړیوال سي دي دلته د خبرو له لارې ډېرې مداخلې کوي. هغه سي کوشش یې وسي هر قسم مداخله کوي دلته، تر څو سي اسلامي نظام یا اسلامي امارت د افغانستان اسلامي حکومت کمزوری کې، دا خو وس دی په خبرو له لارې ځکه دا کوششونه شروع کړي دي. نو هغه ستونزې چې دي زما په فکر سره هغه کوپارو دلته نړیوالو پېښې کړي دي. مثلا کومې ستونزې هغوی پېښې کړي دي؟ لکه اقتصادي بندیزونه، او د افغانستان کومه شتمني چې ده هغه دی کنګل کړي ده، یا نور ملکونو سویس و چاو چاته ورویشي، نور هوادو خلکو ته ورویشي یا ورکوي، او له دې ځای څخه کنګل کړی ده، هغه مثلا حق ده دا کنګل کړی ده، او نور بندیزونه یې پر دا لګولي دي افغانستان باندې، دا نه راځي. د افغانستان سره ښه تعامل وسم نه لري دی، که څه د افغانستان اسلامي امارت لري، هغه ورته ژمن دي، هغه ورته واده دار دي، خو لیکن دوی وسم ښه تعامل نه لري، ځکه چې زموږ استازی د اسلامي امارت استازی باید زموږ د ملت وای،
لیکن هغه د پرزول سوی حکومت ته اوس هغه دی منی په بینو ملل کې لیکن د افغانستان د اسلامي امارت دا سیستم چې د نړیوال له خوا ځکه ما په نظر باندې پیر سوی درست ډیر زیات مننه کوم هیڅ بیر ته خبرونه کې تاسو راګرځو استاد دلته همیشه دا خبره کې د تعامل خبره د رسمیت پیژندنې خبره تر سره کیږي اسلامي امارت وایي چې هغه غوښتنه یا هغه شرایط چې د نړیوالو لخوا پر اسلامي امارت باندې وضع شوي دي د یو رسمیت پیژندنې لپاره یا یو هیواد چې د رسمیت پیژندنې لپاره باید پوره کړي هغه موږ پوره کړي دي نړیوال هم ورسره په څنګ کې ځینې ملاحظات لري چې هغه د بشري حقونو رعایت ده مثلا په دې تیرو څو ورځو کې ډیره توده موضوع د پوهنتونونو د معطل کیدو په دولتي او غیر دولتي بنسټونو کې د میرمنو د کار د ځنډیدلو مسئله ده چې ډیر توند غبرګونونه ښودلي دي بل خصوص امریکا ویلي دي چې دا د افغانستان د اسلامي امارت په رسمیت پیژندنه کې یو لوی خنډ او ځنډ سره مخامخ شي نړیوال ځانته معیارونه لري اول معیار دا دی چې د بشري حقوق دی په بشري حقوق کې د ښځو حقوق دی د ښځو تعلیم دی د ښځو برخه دی په ټولنه کې او اوس وخت کې یو بل د امنیت او د ترهګرۍ مسله دی د مخدره موادو مسله دی دا هغه ستونزې دي یا هغه مشکلات دي یا هغه موارد دي چې نړیوال په دغه برخه کې خپل اندېښنې لري په افغانستان کې مخصوصا په کابل کې یا مثلا په ولایاتو کې چې موږ ګورو ډېر امنیتي واقعیت رامنځته کېږي همدغه نن هم قمندان د امنیت بدخشان خپل قوماندانی کې دروازې سره نږدې ووژل شو او تاسې په کابل کې هغه بریدونه مثلا ایمان الزواهری په کابل کې ووژل شو د پاکستان سفارت باندې برید په کابل کې وشو د روسیې په سفارت باندې برید په کابل کې وشو د چینایانو په هوټل باندې برید په کابل کې وشو همدغسې ټي ټي پي پاکستان په افغانستان کې شتون لري د دې په بانه باندې پاکستاني تیاری راغلل افغانستان کونړ بمبارد کې خوست بمبارد کې پکتیا بمبارد کې هغه سی بلاول بوټو په کانفرنس کې ویل چې د جیش محمد مشر په افغانستان کې دی دلته داعش ورځ تر بلې د یو مجهول ادرس په نوم باندې راځي او عملیاتونه کوي ازبکستان او تاجکستان پر راکټونو ویشتل شو دا څرنګه امنیت دی چې موږ وایو موږ بل چا ته هېڅ تهدید متوجه نه یو دا نامغه خبره ده چې خارپشتک وایي خپل زوی ته وایي چې بخمل بچي نو خارپشتک ته د هغه غشي داسې معلومیږي لکه د هغه بخمل چې د بخمل ټوکې راغوستی لیکن دا نړیوال ته تشویش دی درست ولی استاد دلته دوی اسلامي امارات په جواب کې د دې پښتنې په جواب کې وایي جزئي پی کې همیشه راځي په هر هیواد کې مثلا دوی یادونه امریکا کوي یا نور هیوادونه یې کوي بل دا وایي چې هغه ژمنې مثلا چې دوی له نړیوالو سره کړي هغه هم پوره شوي دي مثلا د ټي ټي پي شتون دوی په افغانستان کې ردیي د داعش په وړاندې بند دوی وایي چې موږ په کلکه مبارزه پیل کړې ده او کوو به یو هغه یو ډله ده چې اسلامي امارات بې په وړاندې باندې سخته مقابله کوي تر کومه نړیوال ته د اعتماد او د باور وړ وي دا خبرې ګورئ طالبانو نړیوال سره امریکا سره په دوحه کې تړون لاسلیک هغه تړون کې هغه رسنۍ کې دا خبرې شته دي خلیلزاد دا خبره کړې د هغه تړون پر بنیاد باندې و چې د طالبانو مشران د امریکا په نظامي تیاره کې د امریکا د وزارت دفاع په تیاره کې د قطر نه راغلل کابل ته همدا ملا برادر او ملا متقي همدغه ټول عکسونه یې په دې اخبارونو کې شته دي تاسو لیدلي دي چې د امریکا په تیاره کې دوی راغلل د قطر نه کابل ته دوی ولې دا خبره کوي بیا کوم توافق چې دوی امریکایانو سره کړی و هغه توافق کې یوازې د واک سپارل نه و یوازې دا خبره نه و چې امریکایان به د افغانستان سیمې ووځي دې کې بین الافغاني مذاکرات و دې کې د بشر د حقوق احترام و دې کې د ښځو احترام و دې کې افغانستان په هغه سیواد باید بدل نه وای شوی چې هلته ترهګري روزل کېږي
دغه اقلیتونو سره برخورد او دغه ټول خبري په هغه کې شامل دي په دغه توافق کې او د همدغه توافق پر بنسټ باندې طالبان واکمن کړل شو. زه دا خبره وایم چې ګوري کله چې تاسو نړیوال سره توافق کوئ باید په همغه توافق باندې تاسو عمل وکړئ. که تاسو دا کار نه کوئ دا خو مشکله خبره نه ده، اوس نه کوئ می کوئ، د دې ضرر تاسو ته رسیږي، د دې ضرر افغانانو ته رسیږي، د دې ضرر نړیوال ته نه رسیږي. تاسو دومره توانمندي نه لرئ چې نړیوال دې ځینه متضرر کړي. خو هغه د بی پیلوټه طیارې راځي، هغه وزیر اکبر خان کې د حقانی د کور خوا سره ظواهري وژدي، نو د دغه زور خو بیا نه لرئ کنه. نو ولې تاسو دغه 40 میلیونه د توپ خولې ته تړلي دي او دې ته منتظر یاست چې تر هغه پورې موږ نړیوال ځورو، تر هغه پورې موږ نړیوال ته ځان نه قانع کوو؟ که دغه 40 میلیونه ډالر که تاسو دومره قوي اسلامي حکومت لرئ، نو دغه 40 میلیونه ډالر ولې اخلئ؟ نو دغه 40 میلیونه ډالر که تاسو ته راډي شي تاسو څنګه کوئ؟ نو که تاسو نړیوالو ته احتیاج نه یاستئ، نو بیا ولې د تعامل په لټه کې یاستئ؟ خو دروازې بندې کوئ. اوس هغه د طالب هم بند کړی، مثلا کار هم بند کړی، ښځې نه پرېږدي، صحیح دی، مبارک شه، لیکن تاسو ته دغه مشروعیت چا درکړی؟ تاسو د کوم ځینه راغلي یاستئ؟ خدای تاسو ته فرمان درکړی، که پیغمبر تاسو رالېږلي یاستئ، که دغه ولس تاسو انتخاب کړي یاستئ، تاسو په زور راغلي یاستئ. امریکایان ستاسو په شاخو او د قطر نه یې راوستلي کابل ته د امریکا په تیاره کې، نو دلته بیا ولې اوس تاسو دغه شمشی را واخیسته د خلکو په ستوري باندې میخی او لګیا یاستئ دغه خلک لالوئ په دې کې؟ درست، ډېر زیاته مننه کوم استاد. دې پوښتنې ته زه بیرته راګرځم چې آیا د نجونو د تعلیم د حق ځنډیدل یا مثلا د بشري حقونو هغه مسئله چې نړیوالو یو فشار پرې راوړی چې باید رعایت شي یو سیاسي مسئله ده، او که هم دوی واقعیت غواړي چې ټولنه شریعت چوکاټ ته آماده کړي، یا هم که شرعي نه شرعي یې کړي؟ خو بیرته تاسو ته راګرځم. ښاغلی احمد صاحب، استاد بعض نقطو ته اشاره وکړله، د یو مشروعیت لپاره په یو هیواد کې د اساسي قانون شتون، یو بهرنۍ قوي تګلاره، د دې تر څنګ هغه کنوانسیونونه چې مثلا موږ په خپله په ملګرو ملتونو کې امضا کړي دي، یا هغه شرطونه چې باید یو هیواد یې پوره کړي، نه دي پوره شوي تر اوسه پورې. استاد خو ښه نظریات یې وړاندې کړلې. یوه خبره دا د سیګورې زموږ استاسي افغانستان سي د تقریبا 40 کاله جنگ په کې سوې ده، له دې جنگ زخه وس راوتلې ده. څنګه څنګه امنې سي دي دا په هر هیواد کې پیښیږي. دا په دا په خاصي ناټویان دلته راغلي وو، ډیر قوتونه دلته رالو، مجهز رالو، په زور سره رالو، لیکن هغه د نامنې سي دي دا سل فیصد کې 15 فیصد نامنې ویلته نه دي کنټرول کړی، لیکن وس په پسلو کې 15% نامنې خو ټول خلک ګوته ورته نسی وای. پښتو کې متل دا وای، تنور سي ګرم سي ټول خلک مړی ورته وای. نو بس هر څوک بس په دې کې ګوته نسی داده. او بل خبره ده، ته ګوره استاد ویلی ول طالبان خدای را لېږلې دي که رسول. خدای پاک انبیا را لېږل او خپل اقوام ته را لېږل، بیا پیغمبر علی السلام ټول امت ته را ولېږي. د خدای دا قانون نه ده چې بالا خلک و خلکو ته لیږي. نو پرون چې دلته امریکایان راغلي وو، هغه چا رالېږلي وو؟ امریکایان دلته رالو، او امریکایانو چې دلته نظام جوړ کړی دا له کومه ځایه څخه رالو؟ دا په زور رالو که په خوښه؟ آیا یو اسلامي هیواد چې له پېړیو څخه مسلمانان وي، له پېړیو څخه په دې هیواد کې علما اوسېږي، له پېړیو څخه شهدا کې پټ وي، صلحا کې پټ وي، اولیا کې پټ وي، آیا هغه کوپر غواړي؟ نه غواړي کوپر. نو پرون سي خلک رالو د افغانستان ملت ته کوپر وغوښتی سي رادي سي، او که په زور باندې رالو. که د افغانستان ملت کوپر غوښتی وي، خو بیا د کوپر غلامان سلو. او که د افغانستان ملت نه یې غوښتی، فقط په یو څو د ګوتو په شمار خلکو غوښتی وي،
خو بیا د افغانستان په ملت ته د خلک په زور باندې راغلي دي. دلته چې امریکانو حکومت جوړ کړي، د امریکانو حکومت په زور باندې جوړ کړي، په بمبار باندې جوړ کړي، ټول خلک شهیدان دي. تر اوسه یې بمبار کوو، تر دا تیر کاله پورې یې بمبار کوو، دا یو نیم کاله خواته لای بمبار کوو. امریکان په 2001 کال کې رالو، تر شلمه کاره یې متصل بمبار وکوو، متصل دا بمبار دا په زور باندې رالو. او اسلامي امارات چې دلته راغلی ده، هغه د ولس په ملاتړ باندې راغلی ده، ځکه چې په کوپر په خپلو تجهیزاتو باندې رالی. کوپر د ولس په ملاتړ نه ده راغلی. کوپر چې و هغه خپل تجهیزات درلودو، هغه وسایل درلودو، وسایط یې درلودلو، هغه په حکمت کې ډېر رسېدلی و، هغه ډېر په تخنیک کې رسېدلی و. هغه رالی دلته په زور باندې، د ولس په ملاتړ نه ده راغلی، لیکن اسلامي امارات چې دلته رالی، هغه د دغه ولس په ملاتړ باندې حاکم شو. اسلامي امارات راغی، د ولس په ملاتړ باندې راغی، قدرت واګې چارې په لاس کې واخیستلی. اوس موږ دلته په کورنیو ستونزو، په مشکلاتو شته، مشکلات د خلکو په وړاندې باندې دې په حل باندې خبره کوو، څه ډول کولی شو دغه مشکلات راسره حل کړو. اوس هغه شرایط، هغه ستونزې چې اوس موږ ورسره لاس او ګریوان د افغانستان خلک ورسره لاس او ګریوان دي، څنګه کیدای شي حل کړو؟ څنګه کیدای شي له نړیوالو سره یو ډیپلوماتیک تفاهم ژبه پیدا کړو؟ څنګه یو سیاست ورسره مخکې بوځو؟ ګوره، دا په موږ باندې کیږي، دا د افغانستان په خلکو باندې حلیږي. د مثال په تور سره سیزر ولاړ سم، زه د افغانستان له دننه څخه غږیږم چې دلته داعش شتون لري، دلته پی پی ټي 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 پي د کم ګوند دغه د پاکستان دلته دا شتون لري، دلته مثال نورې کړي ستا دلته شتون لري، دلته راځي، دلته پاکستان راځي، دلته بمبارونه کوي، د خپل هیواد دغه کوو، خلکو ته ورښکاره کوو. دا هیواد خو داسې نه جوړي، هیواد خو یوازې طالب نه سي جوړولی، نه یوازې عمارت جوړوي، هیواد به ما هم جوړوو، ته به هم جوړوي، ما او ته، ابل ابل ابل، دا هیواد به ټوله جوړوو. د هیواد احترام به کوو، د مقدساتو احترام به کوو، د ارزښتونو احترام به کوو. نو دلته چې څه نا څه ستونزې دي، اسلامي عمارت له نړیوالو سره تعامل په عمل کې مشکاره کړی ده، په خوله باندې یې هم ورته ویلي دي ښه تعامل لري. اسلامي عمارت چې د ټولې دنیا ته د افغانستان دروازه خلاصه کړې ده، خپل سفیران و استازي راولېږي دلته یې کښېنوي، او زموږ استازو ته ځای ورکوي، زموږ سفیرانو ته ځای ورکوي، لیکن دنیا یې نه ورکوي، امریکایان یې نه ورکوي. دا سوالونه موږ ورته باید دا ردونه باید ټول پر کوپر باندې وکړو. ځکه ولې کوپر دلته دومره دښمني لري؟ کوپر چې ده هغه دلته شکست خوړلی ده، دلته وډبول سو وول سو، په دې ځای کې دوی ته انفسو د اموالو تاوانونو اوس په نظامي ډګر کې خو نه سی راتللی، هغه کار یې ناکام سولو، لیکن اوس بیا په دغه طرز باندې له افغانانو سره دښمني کوي، چې فشارونه دي، تهدیدونه دي. استاد وویل چې که چېرته مثلا اسلامي امارات غواړي چې هغوی له نفرت ولري، یا اړیکې ورسره وغواړي، یا نه غواړي ورسره اړیکې ولري، له امریکا سره هفتهور 40 میلیونه ډالر له هغوی نه ول اخلي. نه، دا خبره خو دغه نه ده چې اسلامي امارات خو د غواړي چې اړیکې ولري، او اسلامي امارات وایي چې له یوه لاس څخه ټک نه خیزي. دا خو ټوله وایي، دا داسې نه ده چې دی وسل اسلامي امارات چې کله یو کوپر ته پیشره وي، هغه په هغه وخت کې ورته وایي چې کوپر پیشره وي، او چې کوپر ښه تعامل لري. اسلامي امارات هیڅکله له کوپر سره بیا بد تعامل نه لري، هغه له هغو سره ښه تعامل لري. هغه هغو ته په وار وار باندې ویلي چې له افغانانو سره مرستې وکوئ، که تاسې مرسته نه وکوئ، د افغانانو ډېرې لویې لویې جوپې به پر اروپا باندې ورماتې شي، بیا به هلته تاسې ته به هم مشکلات پیدا شي، دوی ته به هم مشکلات وي، تاسې ته به هم وي، دا به د افغانستان څخه ووځي دا خلک. نو افغانستان په زور باندې مه تهدیدوئ، تر تهدید یې لاندې مه راولئ، له افغانستان سره ښه تعامل. دا خو ده په ډاګه باندې موږ ورته اورېدلي دي، سید اسلامي امارات خارجه وزیر په ډاګه په هر ځای کې سي هغه کم سفر کړی وي خارج ته، دا خبره ورته کړې ده چې موږ باندې د زور اپشنونه مشیندي او ما یې فراولې، له موږ سره ښه تعامل وکوي، موږ تیار یو. ستاسې ولی اسلامي امارات ټول هیواد مرستو ته اړتیا لري، د دنیا مرستو ته، په ښه تعامل کې سي ورسره مرسته وکړي، په اسلامي چوکاټ کې له کوپر سره تعامل ته ولاړ ده، او احتیاج ورته لري، او ټول هیواد مرستو ته ضرورت لري، ورته کومکو ته ضرورت لري. دا خو اسلامي امارت په وار وار باندې دا وایم چې ضرورت مسته د ښه کومک لپاره بیا هم باید ښه مناسبات ولري له نړیوالو هیوادونو سره، چې هغه څه چې نړیوال غواړي هغه باید موږ عملي کړو، او څه چې موږ غواړو هغه باید نړیوالو سره د ګډ تفاهم ژبه پیدا شي. بلې، داسې ده. خو دلته یوه خبره شته، کوم چې په دوحه کې کوم تړون لاسلیک شوی ده، کوم هلته چې کوم مادې لیکلې شوې دي، او کوم معاهدات له دوی سره وسو،
پهغو مادو کې هلته اسلامي امارت سره دوی پخپله دا وعده ورسره منلې ده چې ښځو ته حقوق ورکوو. اسلامي امارت ورته ویل دي چې ورکوی ښوونځي خلاصوو، مثال تعلیم به یې اسلامي امارت ورته ویل دي چې بیخي به یې دغه وعدې چې دي، دا وعدې او نورې هغه وعدې دي چې ډېر یې په عمل کې ورته راوستلې دي، خو صرف اوس مسله پر دغه خبره باندې روانه ده. بشري حقونه تر اوسه څه فکر کوي چې رعایت یې بشري حقونه تېر شو، د مکتبونو د معطل کېدو مسله ده، پوهنتونونو د میرمنو د کار مسله ده، تر اوسه ګونګه پاتې ده. د فکر نه کوم چې په دې وعده کې دوی ورسره عملي کړي. ته ګوره، وعده خو زه درته وایم عملي کړې ده، خو ما درته وویل چې وعده اصل کې په افغانانو باندې هم لږ اړه لري، ځکه چې اسلامي امارت یو شرعي چوکاټ غواړي. هغه زموږ استاسې خوندې نه مراعتوي. آیا په تېرو کې د چوکاټ شرعي نه و؟ پخوانی نظام؟ بله، په تېرو شلو تېر نظام کې. بله، نه شرعي، کله چې اسلامي امارت راغلی شرعي نه و؟ نه، په تېر نظام کې خو شرعي چوکاټ نه و، ځکه چې تېر نظام پر شریعت بنا نه و، هغه پر دیموکراسي باندې بنا و. نو شریعت او دیموکراسي اوس دلته ته ګوره، اسلامي امارت ورته وویلې شرعي چوکاټ کې تاسې و پوهنتونونو ته ځئ، په حجاب کې ځئ، حجاب تاسې مراعات کوئ، فاصله مراعات کوئ په خپلو پوهنتونونو کې. دغه ستونزې ولې سي دا ولو سي د اسلامي امارت لخوا ځکه حکم وسولو سي د ښځو ښوونځي دي مطلق بند سي، تر څو پورې سي دغه ستونزې حل نه سي، تر هغو دي بند وي. کله سي دغه ستونزې حل سوي یا د مشرانو لخوا ځکه کم یو شرعي چوکاټ ورته ته ګوره، زموږ استاذ افغانستان مو اسلامي ملک ده، دا ټول په اسلام کې راغټ سوي یو، پیدا سوي یو، له پیړیو پیړیو ځکه زموږ خوندې د افغانستان د ملت په دې باندې ولې دی غاو کوي چې د یو په شرعي حجاب کې نه ځي، شرعي حجاب نه مراعتوي. باید دی له افغانستان له اسلامي زموږ پلرونو ونیکونو په اسلام کې دی شرعي حجاب درسره مراعتوو، شرعي چوکاټ کې درسره ځو. نو باید دا تبلیغات و دا غاو نه وای سوی او تر څو سي شرعي چوکاټ منل سوی وای. ډیره زیاته مننه استاد. ستاسو په نظر باندې ځکه مخکې هم په دې مسله باندې مو یو څه بحث درلودله، اسلامي امارت د پوهنتونو معطل کېدل، لومړی مثلا د مکتبونو معطل کېدل تر هم رسانی پورې، اوس د پوهنتونو معطل کېدل تر هم رسانی پورې، پایلې به یې څه وي؟ لومړی. دویم دا چې زیاتره دوی دا څرګندونې کوي چې شریعت، مثلا د شریعت خبره کوي، یا ټولنه شرعي نه وه، یا هم نظام شرعي نه وه، یا چوکاټ شرعي نه و. مخکې له دې هم نجونو مکتبونه جلا وو، استادان یې جلا وو. څه فکر کوئ چې موخه دلته یو سیاسي یا د پارتي تر شا کوم بل څه؟ اول خو زما باور داسې دی، دا د نجونو مکتب خو د اوس نه نه دی چې اوس دغه ایجاب وي، یا مثلا دغه نور شرعي احکام چې دوی وایي هغه پکې پلی شي. دا د نجونو مکتب د حضرت امیر امان الله خان نه نیولی تر دغه ننه پورې په افغانستان کې وو، او دا د حکومتونو مسؤلیت و. اوس چې دوی وایي شریعت نه دی مراد شوی، دغه یو نیم کال خو دوی هم دلته حکومت لري، د دوی مسؤلیت دی. دغه شریعت باید څوک دلته تطبیق کړي؟ دغه د دوی مسؤلیت چا پورې ګرځي؟ دغه حکومت دی، دغه مسؤلیت دی، باید دغه شرایط حکومت ورته آماده کړي که نه؟ پوهنتونونه درې ورځ کې د ښځو دپاره، درې ورځ د نارینه دپاره خلک ومنله، او حجاب یې ویل تور کالي واغوندئ. په اسلام کې هېڅکله دغه څه نه دی راغلی لکه چې دغه یونیفورم دوی غواړي چې په خلکو یې، لکه هغه د عربانو یا د پاکستانیانو یا د پنجابیانو په هغه کې هغه شکل باندې راولي. دا خو په شریعت کې داسې نه دی. آیت قرآن کې هم دغه دی چې مؤمنه کله چې ته ښځو سره مخامخ کېږي سترګې دې ټیټې واچوه، حجب دې مراعت کړه، او ښځو ته عین حکم شوی دی. داسې شی نه ده په اسلام او شریعت کې. خو موږ هم لوستي دا قرآن چې مولوي صاحب لوستی، وام لوستی، دغه حدیث دې هم لوستی، وام لوستی، د ده ترجمه دې هم کړی، وام کړی، دغه باندې ټول مسلمانان پوهېږي. دغه د شرعي حجاب دغه معنا نه لري چې دوی تېنه کوي، دوی یونیفورم غواړي، یونیفورم چادري غواړي. چادري د افغاني کلتور نه دی. دغه کوچیان مسلمانان دي که کافران؟ دغه کوچیان چې ګرځي، شپږ میلیونه موږ په افغانستان کې کوچي لرو. دغه طالبان ما ته وایي چې هغه تېر ځل دوی وشه کولی چې کوچي باندې چادري واغوندي، یا اوس دوی کولی شي چې کوچي باندې چادري واغوندي.
نيشي کولای. درست ځکه مسله پوتین ورسره درست جنګیږي. مسله هم همدلته ده اوس کچیرته مثلا یا د چادرې حسابي یا د محیط د نه جوړښت حسابي خود د لوړ زده کړو وزارت شته د امر بالمعروف وزارت شته د مشکلات د حل کې واضح دی ووایي ځنډول یو ورځ جبران الدین کړه بیا یقینا دغه خبره دی وکړي دوی څه شی غواړي یو ځل وایي چې نصاب نشته صحیح نه دی شرعي نصاب نه دی اوس تاسو وګورئ افغانستان کې دغه سل یا اوسلو شل کالن را په دې خوا چې پاچایی و چې جمهوریت و دغه ټول قوانین دغه اسلامي قوانین دي زه هر څوک چې وایي دا غیر شرعي غیر اسلامي دي کفري دي زه دا خبره ردوم ما سره د کینیا زه چلنج ورکوم همدغه ستاسو تلویزیون کې هر څوک دي زه ورسره کینم چې دای د باته وایي چې کوم غیر شرعي دی زه ورسره چلنج ورکوم زمون په ټولو اساسي قوانینو کې اولینی ماده دغه ده چې اسلام زمون دین دی او ټول قوانین چې دلته مطرح کیږي د اسلام د شرعي نظام په سیوري کې هغه قوانین مطرح کیږي په دې ټولو قوانینو کې هیڅ یو جزء داسې نه دی راغلی چې هغه مخالف د شریعت د اسلام وي بلې هو بنګه په اسلام کې مختلف فرقی لرو، حنفی لرو، شافی لرو، حنبلی لرو، مالکی لرو، مختلف شعبات لرو دیگه تفسیری را فرق دی او هم دقیق خبره ده چه اسلام که فرقی را مزده شدی در حال چه زده ویب چه خدای پا قرآن شریف که لکلی دی آیت شریف ده چه واتسبو به عبل الله جمیعا ولا تفرقو تاسه تفریق کوي مزان یو بل نظام مبیلوي تاسو د خدای پر رسۍ کې لاس واچوي یا د خدای رسۍ چې شي دی دغه قران دی لیکن هیڅ څوک په دغه آیات باندې عمل نه کوي او دغه فرقې او دوی پیدا کړي دي همدغه مذهبي کسان دي چې دوی یو سودي کړی بل شیعه کړی بل حبلي کړی بل دیوبندي کړی بل څه شی کړي تمام مصیبتونه چې په دغه تاریخ د اسلام کې راغلي د همدغه کسانو د همدغه مختلفو فرقو د همدغه مختلفو روایتونو او د مختلف فکرونو نه راغلي که نه اسلام ډېر خپل دیموکراسي اسلام دی خپل اسلام دیموکراسي دی کله چې تاسو یو جلی ته د دې د سرنوشت د حق انتخاب ورکوئ زه به مولوي صاحب نه پوښتنه کوم چې ته به مولوي یې څومره نکاحګانې به تا تړلي ستا د غاړه بنده یي چې تا دغه حکم د شریعت مراد کړی چې اسلام دغه حق د ایجاب و قبول جلی ته ورکړی چې جلی تا ته راغلی او ویلی دی که دا زما بیڑه دی دا زه په حیث د خاوند قبلوم آیا په څومره نکاحګانو چې تا تړلي دي څو جلۍ نه دې په مستقیمه توګه پوښتنه کړی چې دغه خاوند ستا د قبول وړ دی که نه دی دا شرعي حکم دی ولې دغه نه تطبیق کوئ آیا کوم چې قرآن کې تا ته وایي چې اقرا باسم ربک الذی چې ووایه په هغه ذات چې د هغه خدای نوم دی ته د اولین آیت د قرآن ته نه قبل ایزان بد ته د تعلیم نه خلق منع کوي هغه چې تا ته وایي چې اطلب العلم ولو کان فی سینه ته علم زده کړه ولو چې چین کې اوس که د هغه وخت د مکې مذهبي فاصله او چین وګوري دا لکه هغه دنیا ده لیکن په هغه وخت کې تا ته ویل شوي چې که علم زده کوي که چین کې زده کوي لاړ شه هلته نه دی ویلی چې جلۍ دې لاړ نه شي هلک دې لاړ شي هلته چې بي بي خدیجې کبرا تجارت کوو او قوانینو سره بدی د شپې او د ورځې ته او هلته ممانعت نه و چې ښځه د کار وکړي که په هغسې یو وروسته پاتې ټولنه کې بي بي خدیجه کبرا دغه کار کاوه چې د تجارت کاوه اوس ته ورته حق نه ورکوي نو بیا چې داسې دی نو په تیارې کې به سپرېږه په موټر کې به سپرېږه ځکه دا بدعت دی په دغه تلویزیون کې چې راغلی دلته مه کښېنه دا بدعت دی عکس منع دی فلم منع دی نو داسې خو نه دی ته به ګورې تاسې خپله ځان ته قلا وجوړه اول مولوي صاحب وایي چې بنګه خو په زور راغلي وو امریکا په زور راغلی وو نو بیا ستا د امریکا فرق څه شو امریکا هم په زور راغی په تیارو راغی تا
تم پوزر راغلی په ټوپک او په ټانکونو راغلی نو بیا د افغانستان ولس ته ستا فرق او د امریکا فرق څه شی شو بل دا چې دی وایي چې خلک مونږ غوښتي صحیح دی چې خلک تاسې غوښتي هستئ تاسې مهرباني وکړئ نو ولې انتخابات نه تاسې تښتئ راځئ بلکل صحیح دی چې تاسې دا نړۍ ته دا خبره وکړئ افغانانو ته دا خبره وکړئ چې مونږ ستاسې نمایندګان یو تاسې مونږ غوښتي هستئ راځئ صندوق کېږدئ که مو ګټله نو شي جانه مونږ هم ستاسې تایید کوو مونږ اوس هم ستاسې دښمنان نه یاستو مونږ تاسو ته لارې ښیو تاسې غواړئ چې خپل ځان لکه هغه د ورېښمونو چینجي غوندې خپله ځان تاووئ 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 تر څو چې بند شي مونږ دا وایو چې تاسې په دغه خبرو باندې سر خلاص کړئ ستاسې مشران تر یوې اندازې پورې سر خلاصېږي دغه خبرو ته څوک غوږ نیسي اوس ملا صاحب متقي همدغه خبره چې مسؤلیت لري د دې خبره تاسې وګورئ چې دا خبره په حقیقت کې څه ویلي دي ملا متقي ویلي دي چې دا د حکومت مسؤلیت دی چې د خلکو مشکلات دې حل کړي دا څه معنا لري او مولوي صاحب دلته راغلی چې مونږ هغه یو مونږ که دنیا مونږ پېژني پېژني که نه پېژني هېڅ پروا نه لري داسې نه دی ډېره زیاته مننه کوم ستاسې هغه د خپل د مشرانو خبرې ته غوږ شئ چې هغوی څه وایي هغوی خو مستقیم دغه خبره نه شي کولی هغه خبره زه تا ته کوم کنه هغه خبره چې ملا متقي غواړي چې ووایي هغه زه تا ته وایم ډېره زیاته مننه کوم استاد بېرته په خبرونه کې تاسو ته راګرځو ښاغلی احمدي تاسو استاد خبرې هم واورېدل دوی وایي چې که چېرته مثلا د نجونو مکتبونه بندېږي یا مثلا ټولنه غیر شرعي وي د امر بالمعروف وزارت ته د همدې د اصلاح لپاره اسلامي امارات ټاکلی ده مثلا که محیط جوړ نه وي د لوړو زده کړو وزارت ته په ټوله کې سرپرست حکومت ته چې باید دا مشکل حل کړي ولې نه باید داسې وشي چې هغلته د نجونو مکتبونه معتل سي د خلکو خفګان د هغه څه دي چې ملي ارزښت بلل کېږي و که زه د استاد یو څو خبرو ته جوابونه ورکوم استاد پر ما باندې سوالونه وکړو یو جواب یې دا ده چې نکاح چې کوم موږ تړو بیا موږ وکیل نسو وکیل خو زموږ استاد چې په اسلام کې راغلی د وکالت خپل باب د په پیکه کې باب یې خلاص کړی ده بیا هغه ورسي هغه وکیل کې راویلېږي نو موږ بیا د هغه د په خوله باندې نکاح ورسره وکړو دا شریعت عقیده او بل تیر نظام چې ولو استاد وایي په اوله ماده کې د قانون اساسي اسلام لیکلی و تش په نامه اسلام سړی څه کوي چې لیکلی و په تیر نظام چې ته وایه قانون اساسي ټول اسلامي و زه خو یې نه منم ځکه چې ګوره په قانون اساسي کې په تیر نظام کې حد نه جاري کېدی د چا لاس یې ورپرې کوي چې ته یو غل راته کیا کوي او په تیر نظام کې قصاص نه و د چا لاس څوک یې قصاص کوي چې پرې چا باندې یې تکیه کړی و قتل یې کړی ولو دا خو نه و شریعت خدای نه کېږي چې موږ ورته له ځانه جوړو شریعت خو به د خدای قانون ته مراجعه کوو الله پاک په تیر نظام کې تعذیر نه و چې تعذیر په شریعت کې راغلی ده د حکامو له خوا څخه ورکول کېږي په تیر نظام کې دورې نه ولې په دوره باندې څوک وویل کېدی په تیر نظام کې حد قذف نه ولو دا ټول د شریعت مسایل دي دا به سړی پر ځای کوي دی خو نه کېږي چې هر قانون شرعي د خود ساخته قانون ته هم سړی شرعي وایي ټولو ته سړی شرعي وایي او بل دی وایي استاذ وایي په ښځو کې د ښځه قرآن وایي چې زده که قرآن اقرا بسم ربک او بالکل دا وایي زده که ته ګوره موږ ورته یې څلوېښت کاله نه تیر کړي دي خیر هر څو تیر کړي دي موږ ورته یې دا حدیث نه وپوهېدلو نه مو زده کوي سی طلب د علم سی داغه فرض ده یا علم فرض ده کوم علم فرض ده په دې باندې موږ نه وپېدلو په دې باندې هیڅوک نه پېژي فقط وایي علم فرض ده ولو که په سیند کې ولو خو زه په درځم چې کوم علم فرض ده اوس علم دا نه ده فرض چې عصري علم ده عصري علم که چاله ماسه فرض کوي بیا به په ټول وخت زه یو تلویزیون تم نسم ولاړ نه بیان کې وکوم ولې د ټول نو سنې سخت ضرورت چې بلې زه په فرضیت له یو خدا د سیوی کې ښه کار ده موږ له ښه کار سم منکر نه یو پر فرضیت ورژګېږم فرضیت کو یو حکم د شریعت ګوره په شریعت په فرضیت په آیات ثابت کیږي کوم علم فرض مولوی صاحب مؤمن به علم فرض ده چې توحید و پیژني
لمنز و پیزنی اذان و پیزنی حج و پیزنی زکات و پیزنی روزه و پیزنی د ورسته لمرګه زخه ژوند باندې ایمان راوړي د قبر پر عذاب باندې ایمان راوړي پر ملائکه و ایمان راوړي پر کتابو ایمان راوړي پر رسولانو ایمان راوړي دغه مو به علم فرض کې دا ټول شان شته دي خغله نه وایم چې نسته شته دي خو دام شته دي ولې د عصري علوم نه مو همدا د زوت دلته ناس مثلا فرق د عصري علوم نه جوړ شوی د کښته نوای نوح علی سلام جوړ کله دا هم هغه ټول عصري علوم دي چې باید زه خو دا خبره کوم زه خو د عصري علوم مخالف نه یم زی پر زیات ورژګین خلک په پیژې نه دی ټول فرض بولي دغه علم لانه د فرض چې دا زه ځم په مدرسه کې لنګوټه تړم دا لانه د فرض دا سنت علم ده عصري علم سي دي ګوره عصري علوم جائز علوم دي عصري علوم سي دي هغه مباح علوم دي موږ دی نه وایو موږ پر فرضیات باندې سي خلک ولی په دې باندې پیژې نه سي د علم مسله را وړاندې کوي پر ټول علم باندې د فرضیات حکم کوي د فرضیات حکم دغه علم لانه د فرض د سړی ډیر کال استیږي دا علم لانه د فرض او بل خبره دا ده ته ګوره استاد طالبان په زور باندې رالو دلته خو بیا شرعي حکم ولو چې موږ تاسې له ټوله شریعت څخه خبر سو بیا موږ تاسې پر چا باندې رد نسو کولی ته ګوره جهاد و پیغمبر علیه السلام پر مکه باندې ولې رالی مکه یې فتح کړله خپل کور یې و خپل کلی یې و د اکا کورونه یې ولو ولې رالی پر مکه باندې چې مکه یې فتح کړله د خدای حکم ورته متوجه سو ګوره یو خو جهاد خو یوه پریزه ده جهاد به موږ ته څه وخت کوو یا به کم بولو د چا په مقابل جهاد کیږي دلته سی رالو په زور خو به خود سړی راځي جهاد خو د زور کار جهاد د وینو تویولو کار جهاد وای وي تخریب د امصارو راځي تخریب د قراو راځي تخریب د انفسو د اموالو کې راځي خو لیکن جهاد په خپل بنفسه حسن لعینه نه ده حسن لغیره ده وای ولی حسن لغیره ده ځکه چې وای اعلا د کلمة الله پر راځي په دې کې د اسلام کلمه لوړیږي د اسلام احکام لوړیږي اوس ګوره تیر نظام دی راته پیش کوي تعالی هغه کې ټول قانوني اساسي ټول کله قانوني اساسي هغه کې دغه اسلامي شریعت کې پکښې وو کله حج جاري کېدی کله کیسه د مسلمانانو کورو ته سړی په زور باندې رولیږي دوی به دغه امریکایان را رایکړي وو د خلکو کورو ته یې وراچول په زور بهیې تلاشښو په نورو کې کولې دا اسلام ډیره زیاته مننه کوم احمدي صاحب استاد تاسو د احمدي صاحب خبرې واورېدلې د سوالونو ځواب مو ترلاسه کړ زبر داسې وویلی صاحب چې کله چې په شریعت کې وایي چې اطلب العلم والاوقال فی سینا سین ترو یا چین اوسنی چین چین تر اوسه پورې یو مسلمان هیواد نه دی هغه کفري هیواد دی اما هغه وخت کې بودایانو په چین کې اوس هم بودایان دي او نور مذاهب هم دي په چین کې او بې مذهب هم په چین کې ډېر زیات دی چې دوی مذهب نه لري کله چې موږ ته په اسلام کې په شریعت کې ویل کېږي چې اطلب العلم ولو کان فی سینا دا معنا د دې نه لري چې موږ یوازې دینی علوم زده کړو هغه وخت کې خو چین مسلمان نه و هغه خو چین یو اسلامي هیواد نه و چې موږ وایو چې د دینی علوم د زده کړې لپاره که موږ چین ته لاړ شو نو په دې ترتیب سره زبار داسې ځای چې د علم زده کړه ولو هر چیرته چې هغه ضروري و فرض و لازمي دی شرعي دی ولې دلته زموږ میلمه وویل چې د عصري علومو زده کړه فرض نه ده مباح ده خبر هم دغلته دی چې د دوی برداشت غلط دی چې علم نه یې چې ته علم ونه لرې ته څه شي باندې پوهېږې همدغه چې ته خبرې کوې دغه د علم د برکت نه دی درست ډېره زیاته مننه کوم ښاغلی احمد صاحب که چېرته بحث راټول کړو په ټوله کې څنګه کیدای شي هغه څه چې موږ لرو نړۍ ته یې ورکړو یا نړۍ هغه څه چې نړۍ لري بیرته یې موږ ترلاسه کړو یوه خبره به وکوم دغه حدیث چې دغه میلمه ورور ووایو دا حدیث دغه سینه ویل کیږي سی نبی علی سلام دی ویل دی ولو کدا د صحیح حدیث هم نه ده نبی علی سلام دی ویل دی ول علم زده کوي یعنی دون لري په سیزي قسم هغه ځای وي دا نه وایي چې الله تعالی سي علم وکوي دا حدیث دغه رقم ما ترجمه کوي او علم سي د علم فرض نه ده ځکه پر جیات په آیات باندې معلومي چې پیش کما ته د ټول علم یو آیات پیش کس ټول علم فرض ده او بل داستا د خبرې ته براسم نو موږ هغه څه چې نړۍ ته یې ورکړو خو نړۍ په له موږ سره د افغانستان د ملت سره بیا په خاص کار د اسلامي عمارت سره په کاږه مزګي باندې ده ځکه سي نړۍ ته نړۍ وایي سي تاسې یو داسې نظام جوړ کړئ چې په هغه کې دیموکراسي هم وي یعنی آزاد نظام یې دغه د مکاتب سي دي دا
موضوع سی ده چې د دوه وخت پورې کښاله پیدا کړل دا نړۍ پیدا کړی ده نړۍ دلته وایي چې شرعي چوکاټ نړۍ نه مني اسلامي امارت شوکی شرعي چوکاټ جوړوي لیکن دی له شرعي چوکاټ څخه سړی اړي اسلامي امارت نړۍ سره ښه تعامل لري خو شرعي حکم تر پښو نه سي لاندې کولای ځکه وایي دغه هدف لپاره موږ شل کاله مبارزه کړې ده نو دا دومره قرباني دا لاسته راوړنې دا بیا د سرشندنې او د دومره لوی کوپر شکست چې موږ وکوي هغه قرباني والی له خاورو سره خاورې کو او په دریاب باندې الهو کو دا وو خو په شرعي چوکاټ کې ورسره د هر تعامل ته تیار یو او هم یو سره کوو سلامات اوسئ کور ودان د خبرونو د ورستی سوال په هیڅ باندې چیرته مطرح کړ موساد څنګه کېدای شي چې د نړۍ سره یو ګډه د تفاهم جبه پیدا کړو هغه څه چې موږ په افغانستان کې لرو نړۍ ته ورکړو نړۍ چې تلري موږ یې ترلاسه کړو یو داسې جبه پیدا کړو هغه څه چې نړیوال یا د برخمن دي ترې نو موږ هم ترې برخمن شو دا د افغانستان په ګټه ده چې موږ نړیوال سره تعامل لرو روابط لرو دا چې موږ د نړۍ نه ځان بېلوو دا د افغانانو په نقص دی په نړۍ کې 50 مسلمانه هېوادونه دي او د افغانستانه ډېر مسلمانان دي هغه هېوادونه کې چې هلته تعداد د مسلمانانو ډېر دی لکه اندونیزیا لکه مالیزیا هغوی موږ وګورو دغه خپل عربي هېوادونه موږ وګورو چې دوی نړۍ سره څه رقم روابط لري یوازې په دې نه کېږي چې افغانستان ځان ته یو هغسې یو هېواد دی چې د نړیوال په رسمیت وپېژني نو دوی په رسمیت وپېژندل شي او دوی کوشش وکړي چې ځان زما باور داسې دی چې خپله دوی کوشش کوي چې ځان منځوي کړي ځکه په طالبانو کې په ځینې حلقاتو کې دغسې کسان دي چې هغوی غواړي چې افغانستان منځوي شي او دا د دوی په تاوان هم دی د افغانستان د خلکو په تاوان هم دی نو که موږ غواړو چې نړیوالو سره یو روابط ولرو تعامل ولرو د هغوی د مرستو نه استفاده وکړو نو باید موږ د نړیوالو غوښتنو ته احترام وکړو هغه غوښتنې چې زموږ انعنات سره هغه غوښتنې چې زموږ کلتور و فرهنګ سره اړخ نه لګي هغه باندې څوک موږ نه مکلفیت دی همدغه اروپا کې موږ ژوند کوو په دغه اروپا کې مسلمانان هم مسجد لري هم جومات لري هم عبادتګاه لري هم روزي نیسي هم ستر حجاب کوي په خدای زه تاسو ته قسم خورم کوم مسلمانان چې دلته په اروپا کې دي چې هغوی خپله نیت د دې لري چې اسلام احکامو ته احترام وکړي دوی ډېر با حجابه دي نسبت هغه کسانو ته چې هغوی په اسلامي هېوادونو کې دي یعنی عقیده داسې ده چې تاسې خپل عقیدې ته چې احترام کوئ په هیڅ ځای د دنیا کې تاسې مجبوره کېږئ نه چې هغه کار ونه کړئ دا موږ پورې مربوط دی چې موږ خپل دین خپل شریعت خپل اسلام څنګه ځان باندې منو هلته هم په زوره تاسو چې په جوماتونو کې په زوره په خلکو باندې لمونځ کوئ هغوی چې نیت یې د لمونځ نه وي چې په زوره په درو یې په لمونځ ودرئ د هغه لمونځ چېرته کېږي د هغه چېرته مسلمان دی کور ودان ډېره زیاته مننه صدرنو مېلمنو ډېره زیاته مننه کوم چې بحث کې مو راسره برخه واخیستله کور ودان له تاسو اورېدونکو او لیدونکو څخه هم ډېره زیاته مننه کوو چې تر دې دمه زموږ سره وئ وخت په خیر